غرانسه په دوه غوندونه چې دواړه د استابلیشمنت ضرورونه لیدلې دي. پیپل ګوند خو یو وخت د استابلیشمنت دښمن ګڼل کېدله. ذوالفقار علي بوټو اعدام شو، د هغه نه وروسته بېنظیر بوټو ووژل شلله، د هغې څو دفعه حملې پرې وژللې، او د استابلیشمنت خلکو ورته سیکورټي ریسک ویلې. یو هغه پیپل ګوند دی. زرداری کار څنګه دی؟ خو د زرداری زوی مو په سیاست کې دی. او بل ګوند مسلم لیگ نواز ګوند چې پخوا د استابلیشمنت برخه وه، خو په دغه دوره کې کله چې پرویز مشرف ورباندې کودتا وکړه، د هغې نه وروسته یو فاصله پیدا شوه. لکه څنګه چې تاسو وویلې، دوی غواړي چې اوس د سیاسي ګوند حاکمیت وي، د پوځ نه وي. دغه اختلاف پیدا شوی. اوس دغه یو خواته دغه دوه ګوندونه دي، یو خواته دغه دی پی ټی آی ده. خو دا خبره هم کېږي چې کوشش کېږي پیپل پارټي چې هغه سابقه لري، هغه د پی ټی آی سره په اتحاد کې راوستلی شي. دا کار به وشي. زه فعلاً چې دا رسنۍ څارم او خپله څومره ګمان کوم داسې به ونه شي. او ځکه چې په پیپل ګوند کې اوس هم زرداری حاکم دی، صحیح ده چې په رسمي بڼه باندې به یې د هغه زوی مشر کوي، بلاول به مشرانه کوي، چیرمین هغه دی، خو ټولې پرېکړې زرداری کوي. او زرداری یو قوي او سنګین سړی دی. هغه چې د پورې استبلیشمنت څه پروپیګنډې کړي چې غل دی او کرپټ دی او داسې دی، هغه سي دی، هغه بل شی دی، خو زرداری ټول عمر نه ډېر قوي او سنګین سړی پاتې شوی دی. او د زرداری کوم حکومت چې و، د پیپل چې کوم حاکمیت و، دې دورې نه مخکې کومه دوره چې وه، چې زرداری پکې بیا صدر هم شو، هغه د فوج ټول نه بدترینه دوره وه. فوج ته یې ډېر خنډونه جوړ کړه، ډېر مشکلات یې ورته ایجاد کړه. تو زه به د خپلو قبایلو یو خبره درته وکړم، موږ قبایلو ته د ووټ ورکولو حق ورکړ، او بلې دا کار وکړ چې سیاسي ګوندونو فعالیت یې په فاټه کې په قبایلي سیمه کې آزاد کړ. دغسې نور هم ډېر کارونه کړي دي، د قبایلو ته او پښتنو ته د شناختي کارډ پروسه څه اسانه کړه، نور هم داسې ډېر کارونه چې هغه څه مدني اړخونه لرله، او سوشل کارونه او ځینې سیاسي کارونه. نو زه ګمان نه کوم چې دوی بډیلو کې فوج سره، او زه په دې باوري یم چې هغه به جمهوري خواهان چې دي، یا کوم هغه ګوندونه چې په ډیموکراسۍ او په جمهوریت باندې باور لري، دوی تر څنګ به ودرېږي. درست. اوس نو که داسې وشو چې پیپل ګوند نواز، اے این پی، محمود خان اڅکزی، مولانا فضل الرحمن، مولانا فضل الرحمن په مدیر کې دی ډلې سره کنه؟ نه، دی ورسره سل په سلو کې. کدا یو خواته شي او درست پوره هو چې موږ نتایج نه منو، دی به کم حد پورې لاړ شي؟ احتجاج به وکړي که دا نتایج به په اسانه ومني؟ څه پیښې د انتخاباتو وروسته وضعیت تاسو ته څنګه ښکاري؟ لکه ما چې سر کې څنګه درته وویل، دې پیر ته وضعیت خراب دی د پوج د پاره. هغسې نه لکه تیر ځل چې بس ګزش پې وکړ، پارامه نه کینی. لکه تیر ځل هم شوې وې ټګۍ برګۍ شوې وې، خو ټول ومنله، ویلې موږ ته منظور دي. ټول نه مخکې محمود خان اڅکزی ومنله، خو دې ځل یې نه مني. احتجاجونه به وکړي، دوی به ټول سره یو ځای شي، فوج ته به مشکلات جوړ کړي، او داسې په اسانه به پرې نږدي چې څنګه فوج تیر ځل کړي یا دوی څنګه اټکل کوي. او کېدای شي فوج هم ورته خپلې تیاری نیولې وي. ډېر څه خو به ونه شي، خو البته دومره به اسان هم نه وي. احتجاجونه به هم وشي، مشکلات به هم رامنځته شي، او ګډوډۍ به هم رامنځته شي. درست. هغه نو بیا به وروسته معلوم شي چې تر کوم حد پورې دوی تلی شي او کوم حد پورې نه ځي. که فکر کو چې حکومت جوړ کړل، مرکز کې حکومت جوړ کړو، پی ټی آی، دا حکومت په څنګه حکومت دی؟ پاکستان لپاره، افغانستان لپاره، او هند لپاره؟ د منطقې دا حکومت، د پی ټی آی حکومت به څنګه حکومت؟ لکه څنګه چې په پاکستان په قانون کې دا تیر دوه حکومتونه، وزیر اعظم خو تر اوسه پورې 15 کاله لا نه دي تیر کړي، خو اول ځل په تاریخ کې داسې وشو چې یو جمهوری حکومتونه یو پنځه کاله یو اداره پوره کړله. په نسبت هغو
دا وړې یو بده دوروي غوانډیانو د فارزه کچې لګ ډیولاپمنت هند سره او افغانستان سره په اوسه شایانو کې شو ډیر خنه او ځکه چې په پاکستان کې تل فوز حاکمی او ټولې پالیسۍ د فوز په لاس کې وي خدا به نور هم حالات بدتر شي بیرته به موږ په خاني حالات ته بلار شي او د پی ټی آی ګوند په خپل باندې هیڅ نه لري او دا به د استابلیشمنت یو ګډاګي وي اصلا ټول لوبه به د پاکستان فوز چلوي اوس خو پی ٹی آئی مشر عمران خان ویل چې افغانستان سره به زه مشکل حل کوم افغانستان خلکو ډیر بد وخت مطلب یعنی ډیر دغه پہ تیر شوی دی جګړه او مشکل وخت پہ تیر شوی دی زه غواړم چې افغانستان سره زمونږ داسې رابطه لکه د اروپایي هیوادونو ترمنځ تګ راتګ آزاد وي ویزه نه وي دا کار به وکولی شي پوز بورډ ته اجازه ورکړي او پوزي حاکمانو هم دا خبرې کوي چې دا څومره د ایسای جرنیلال کابل ته راغلي دي هغوی هم دا خبرې کوي خو په عمل کې نه کوي او هیڅکله به هم نه کوي ځکه چې ټولو نه اول ښه بېلګه یې دا ده چې دوی سیمې خاردار لګي غیر قانوني په ډیورن کرښه باندې قبایلي سیمې په زور پاکستان کې زم کړي اچھا مونږ قبایلي منو نه منو خو دوی په زور زم کړي غیر قانوني زم کړي دا ټول د د دې معنا ورکوي چې کله به هم دوی افغانستان سره داسې تعلق نه غواړي لکه څنګه چې عمران خان یادونه کړې ده او دا چې د فوج حکومت وي هیڅ امکان نه لري او څنګه چې افغانستان ته سوله او ثبات او آرامي راولي دا کار به ونه شي دا کار به ونه شي الان کې دا به نور هم دا سولې کیسې به هم پیچلې شي تر هغه پورې مشکله ده چې سوله راشي یا هغه تروریستي ډلې دوی آرام کړي یا د منځ ویسي چې دوی خپل ګوډاګۍ حکومت په افغانستان کې ونه ګوري یا خپلې ګټو باندې پوره باوري نشي تر دوی تر هغه به دوی لګیا وي دا ټوله لوبه یې اصلا هم دې دپاره کړي چې په افغانستان کې ګډوډي راولي پاکستان خو دومره پیاوړی نه دی چې هند ته مستقیم لاړ شي په هند کې مستقیم ګډوډي راولي خو همدغه ګراؤنډ دی دا افغانستان میدان دی همدلته هند هم ځپي دلته نور هیوادونه هم ځپي دلته ایران هم ځپي دلته مونږ هم ځپي نو حکیمت به د پوز سره پخ حکیمت به ډیر پوز سره وي ډیر به پوز سره پی ټی آی په خپل ملکی مسایلو کې په هیڅ شي کې به واکمن نه وي پی ټی آی لکه تیر دوه حکومتونه چې د پیپل او د نواز شریف یو څو واکمن دا به دا غنه هم بدتر وي دا په سل پسلو کې د عمران خان شخصیت ته وګوري یو کس چې پلی بای په شکل مشهور و په اروپا کې په دغه کې ګرځېدو آیا شګانې به کولې هغه سړی یو وری سیاست ته راغی او بیا دلته یو وخت خو بیخي طالبان خان باندې مشهور شو طالبانو طرفداري کوله اوس دغه دی د پاکستان صدر اعظم شیبه شیبه کم کلچر چې په دغه ګوند کې رایج دی د دې اغیزه په پاکستان باندې څنګه بولې یو خدا دی چې پوز ایسای حاکمیت دی غیر دغه نه د پی ٹی آئی حکومت به د پاکستان خلکو ته سره کوم حکومت زه ګومان کوم چې پی ٹی آئی کې به کومه څه نوې خبره نه وي هیڅ خبره به نه وي که کوم داسې نوی کار وای پکې یا کوم داسې آزاد خیالي راوستلی دام یو ښه خبره ده که پلی بوای دی که هر څه دی یو آزاد خیالي یا روشن خیالي دغسې یو مذهبي ټولنې ته راوستی بیا هم یو ښه خبره وه خو زه وایم چې پی ٹی آئی به په ټولنه باندې هیڅ اغیز ونه کړي که څه اغیزې کولی خو په پښتونخوا خیبر پښتونخوا کې به مونږ د 15 کاله کې څه اغیزې لیدلې وای زه ګومان کوم چې پی ټی آی هیڅ واک نه لري پی ټی آی هیڅ واک نه لري او پاکستان ټولنه باندې به اثر څه وي پاکستان ټولنه باندې به همدا اثر وي چې دا اویا کاله څنګه اثر وپو یعنی د فوج اثر وپو مذهبي افراطیت په هر شي کې افراطیت همدغه سی یو شی به وي او پی ټی آی به هیڅ هغه نه لري پکې هغه پلی بوایم نن د شریعت او د اسلام او دغه خبرې کوي کنه بدل شوی دی خو مطلب دا ایسای منشوري په مخه ته کړی دی مغه مذهبي افراطیت په مذهبي ډلې ټپلې به مغه وحشت به وي ریحام خان چې په کتاب کې لیکلي دی خو نه ښکاري چې بدل شوی دی ریحام خان چې څه لیکلي حقیقت یې لیکلی د زړه له درد یې لیکلي دي خو خلکو ته حقیقت نه ښکاري یعنی ذهني خدای نه دی بدل شوی نو ماغه شاید دی او ماغه کیسې دي خو البته دی په خپل لاس کې دی نه هغه موقف او پارټي منشور یو بل چا په لاس کې دی اصلا یو ډبه د انجن بل چا سره دی او هغه مونږ ته معلوم دی چې به څه کوي هغه مذهبي جنونیت دی مذهبي افراطیت دی دا څنګه پلی بوای دی چې حکانیا مدرسې ته 2.5 میلیونه فنډ ورکوي او نن یې په خبرو کې ویلي دي چې زه به د مدینه منورې غوندې یو عمارت یا ریاست جوړوم چې انصاف به وي پکې او ټولنیز خدمتونه به وي پکې نو خپل مونږ تاسو پوهیږو چې دا به څنګه حکومت وي او د چا حکومت به وي ښه
د دې په خوا کې څه چې پښتون ملت پالو ګوندونو سره وشول پاکستان سیاسي حکومتونو یو ستره بریا خپل دا ګڼله چې هغه ملت پال ګوندونه چې د پاکستان مخالف سیاستونه کول دی د دوی په اصطلاح مین سټریم ته راوستلو حکومت کې شامل کړل این پی حکومت ته لاړل او پاکستان مخالف سیاستونه ورو ورو کمزوري شول په اصطلاح پارلماني سیاست ته مخه کړه لیکن اوس چې څه وشول این پی سره څه وشول اوس چې څه محمد خان اڅکزي سره څه وشول شیرپاو سره څه وشول د دې نتیجه به څنګه وي د ګوندونو روش کې به تغییر راشي که نه یو څه وخت لپاره به پکې راشي یو عاجل تغییر به پکې راشي خو دې ګوندونو سره اول ځل داسې نه کیږي څو ځل ورسره مخکې هم شي خو دوی درس نه اخلي دوی بیا هم د اسټبلشمنټ پسې روان وي که یو څو چوکیو لالچ ورته ورکړي نو دوی په لومه کې ګیر شي خو دې ځل کیسه بدله ده دې ځل د مولانا فضل الرحمن چې اسټبلشمنټ د سوري لاندې لوی شوی ګوند دی هغه جوړجاړی که کول خو مغه تیر ځل غوندې به یو لس سیټونه ورکړي وای ورته خو هغوی جوړجاړی نه دی کړی ایم پی چې د هغه ډېرې نارې ووهلې د اسټبلشمنټ او څه داسې ویل کېږي والله عالم چې څو موږ په ګوند کې نږدې ملګري دي او چا سره په اړیکه کې یو نو هغوی ویلي چې د اسټبلشمنټ له خوا نه ورته ګرین سیګنل دی چې د لږ تر لږه خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت خو ایم پی ته ورکوي خو ور یې نه کړ ورته هغو سره هم دې ځل لوبه وشوه ده هغوی زړه ماتې کړ او یو سیټ ته اوس مې ګومان کول لږ وخت دوه اعلان وشو نه پوهېږم چې هر څومره شي یو یا دوه خو هېڅ معنی نه لري د ایم پی دپاره څلور سیټونه خو پنځه سیټونه خو به کراچۍ غوندې ښار کې هم ګټله نو ځینې ګوندونه چې دي دیوال جوړجاړي ته هیڅ حاضر شوي نه دي ځینو غوښتل چې جوړجاړی وکړي خو هغه هم چې دي ناامیده کړي ناهیلي کړي دي دا به یو غبرګون رامنځته کړي خو کوم زه داسې ګمان نه کوم چې یو چټک غبرګون به شي تاثیر ونه کړي زیات په دغه ګوندونو باندې لیکن پښتون نشنالیزم باندې اوس هغه پیغام چې پښتنو ته ورکول کېږي او یوازې پښتنو ته نه بلوچو ته سندیانو ته غیر پنجابی نور قومونو ته چې ورکول کېږي هغه پیغام به څه تاثیر وکړي ځکه دوی ټول محروم ساتل کېږي او ټول د واک نه لرې کېږي مجموعاً په سندي نشنالیزم په بلوچ نشنالیزم او په پښتون نشنالیزم به د دې انتخاباتو اغیزه څنګه وي اغیز د دیزل زکه هم ډیره بیا یو څه به متفاوت وي ډیره به داسې نه وي چې موږ څه توقع کوو چې بس بغاوتونه وشي یو انقلاب خو نه راځي خو اغیز به زکه وي تا د وخت د پنجابي خبرو کې دیزل د پنجابي په حق هم تیرای شوی د پنجابیانو نېشنلیست مشر نواز شریف او نواز شریف پرو پنجابای دی نېشنلیست پنجابای دی په دې ټول راضی دی او خو دی هغه چې د ګوند موقف یې څنګه دی او چې شاید هغه بل خبره ده هغه په زندان کې دی صحیح حالات خراب دی او تیر ځل غوندې جلا وطنۍ په ځای باندې بیرته وطن ته راغلی زندان ته غاړه ورکړې لوري په زندان کې ده یو جالی کیس ورته جوړ شوی یا جالی قضیه ورته جوړه شوې په اخر کې ګیر دی نو دې ځل یې اغیزه شته یو څه اغیزه به وي او پاکستان اسټبلشمنټ چې څنګه غوښته هر څه هغسې هم روان نه دي نو اټکل یې نشو کولی صرف زه دومره ویلی شم چې داسې یو هغه به نه وي چې یو فکري او شعوري انقلاب به راشي او د پاکستان د نظام تخته به بدله کړي دلته پوځ حاکم دی دا سټیټ دا ریاست د پوځ حاکمیت دی په نورو نړۍ کې خو داسې ده چې فوز د ریاست برخه وي خو دلته کیسه سرچپه ده دلته به دا لوبه دا سرچپه نه شي چې فوز به د ریاست یو برخه وګرځي یا به فوز بیخي د منځه لاړ شي که موږ ګورو پاکستان ته د پوز داسې کوم ضرورت هم نشته او کوم داسې ویاړلی پوز یې نه دی خو ټول عمر یې خپل ملت خراب کړی دی پاکستان یې دوه ټوکړې کړ او کاپریشن یې کړي او که څومره څه کړي په خپلو خلکو یې کړي دي داسې یو څه به ونه شي خو البته یو ښه امپیکټ به دا به وي یو ښه اغیزه به یې دا وي چې عام خلک په ډیر هوښیار شي ځکه چې عام خلک د پاکستان چې دي هغو سره تر اوسه پورې دا تاثر نه و هغو به دا ګومان کوه چې هر څه چې دي دا غله او دا کرپ خلک چې دي دا سیاسیون دي اول ځل دپاره دوی پوهېږي چې نه سیاسیون خو نه دي سیاسیونو دلته کله حکومت کړی سیاسیون کله په واک کې پاتې شوي دا خو هر څه پوز کوي دا اویا کله خو په موږ باندې پوز حاکم دی او دا فکر به په عوام کې ورځ په ورځ وده کوي وده کوي وده به کوي په قرار کرار به دا مزل ځي او یو ورځ به داسې راشي چې خپله باندې به دا خلک راوچت شي او دغه فوز بادشاهي به ختمه کړي درسته خو اوس پخوا دا خبره
پختون کولا بلوچ کولا سندیم کولا پنجابی دا خبره نه کولا وس پنجابی دا خبره کوي نواز شریف دا خبره کوي تقریبا سچ پی ٹی ایم وای پختون ژغورنه غورزنګ وای په یو شکل نواز شریف ما خبره کوي شوکت صدیقی او قاضی هغه په ډیر واضح شکل ایسای نو مخلی وای چې ایسای څکول وایډي کنټرول ول لارسو انتخابات کې مداخله نو کدا غږ د پنجاب نم پورته کیږي څنګه بولې دغه تاثیر ما مخکې درته ویل چې دی وارته دا اواز زکه ډیر اغیزمن دی او اغیزه به ډیر وي چې دا د یو اکثریت قام چې پنجابیان دي دا غونه پورته کیږي او تاسو صدیقی صاحب خبرو کو صدیقی صاحب په نوبت کې راتلونکي قاضی الخزات ته د پاکستان هغه خبرې باید عادي وانه خیستل شي او کېدی شي خلک عادي وا هم نخلي او نړیوال هم هغه ته ګوري او نړیواله میډیا کې زه ګورم په سوشل میډیا کې هم ډېرې وړاندې وروسته کیږي نو اغیزې دی ورته ډېره ده ډېره اغیزه به ولري او زه وایم چې ټول نغټه لاسته راوړنې دا ده چې د پاکستان ملت په هوښیاره شي چې دلته اصلا لوبه چا روانه کړې او دا کرپټ خلک څوک دي پاکستان چا تباه کړ دا ملت چا تباه کړ په دې خواوشا سیمه کې په شمول د افغانستان دا اور چا لګولی هغه خبرې چې پښتونخوا ملي عمومي ګوند مشر محمود خان چکزیا نورو کمپرستو مشرانو به په پارلمان کې کولی چې د افغانستان دپاره پالیسي بدله کړي نو پاره باندې اوس عام وګړی هم پوه شي چې کله عام ولس عام خلک پوه شو نو بیا د ستونزې حل راوځي خو د تیر ځل د انتخاباتو په نسبت باندې به زه دا بهتره ګڼم ځکه چې دې ورته بیا اغیزه ډېره وي که هغه لاریونونه کیږي که هر څه کیږي خو ټول نه مثبت ټکی پکې دا دی چې عام ولس به یو څه بیداره شي او پرېږده چې 15 کاله کې د عمران خان حکومت هم وګورو چې د نوي پاکستان ژمنې کړي دي بله غټه ژمنې دا کړې چې زه به 500,000 کورونه جوړ کړم او 10 میلیونه خلکو ته به وظیفې یا کارونه پیدا کړم نو دا ټولې کیسې خو دا خو امکان نه لري موږ تاسو پوهیږو چې پاکستان د ورځ پر ورځ اقتصاد ټیټ روان دی هغه دا کوم ځای نه کی څنګه کی د خپل منشور کې صرف اعلان کړی خو چاته یې خپل پلان نه دی خو له کومه کوم او له کومه به وکړي رښتیا هم نو دا خبرې ټول دریغ دي نو ملت ته به هم معلوم شي کیدای شي راتلونکي کې ملت څو ځل تېروتلی چې بیا په دغه سي د پوځي ګوندونو باندې تیر نه وځي ښه دا بس که داسې وکړو چې خصوصا غیر پنجابي قومونو ته پښتنو ته بلوچو ته اوس هلته او دلایل هم لري دا خبره چې پارلماني سیاست په کار ځکه دی چې هلته خلک اوسېږي د حکومت نه د دغه سیستم نه خو جدا نو ژوند خو ممکن هم نه دی لیکن د سره چې اوس وشل د پارلماني سیاست په خوا کې نور څه کول پکار دي پښتون نشنالیزم سندی نشنالیزم او بلوچ نشنالیزم دا به قوت واخلي دا به ورځ په ورځ قوت اخلي او لګیا دی اخلي بلوچستان خو تقریبا 90% چې دی هغه خو تقریبا پاکستان حکومت سره خو بلوچان هیڅ اړیکې نه لري او باقاعده په خپلو واک سیمو کې د آزاد پښتونستان بیرغونه لګوي سندیان هم همداسې وخت لا پیاوړي دي څومره مرګونه چې د پښتنو کېږي یا خلک یې غیبېږي همدومره د سندیانو هم غیبېږي دلته نور واړه واړه قومونه لکه بلتیت د کشمیر او د ګلګیت خلک هغه هم غواړي چې بیل شي د پاکستان پوز هم کله نه غواړي چې دا په یو کنفیډریشن چې نوم یې پاکستان دی چې دا ټول کامونه په یو کنفیډریشن کې راغون کې د ټول تخپل خپل حکومت ورکی او پاکستان په دومره بد کړی دي د خامونو سره چې اوس کولای هم نشي هغه به تر خپل اخر حد پورې کوشش کوي چې دا محکوم ساتي او دا کومونه به ازادي غواړي صحیح ده چې دا پارلماني چارې به هم روانې وي خو اخر به دا قانون مجبوره کیږي او دا به ازادي اخلي او اخیری به پاکستان ماتیږي همدا د مسلې او د ستونزو حل لار ده او پاکستان او د پاکستان پوز به هم په دې خبر ده چې دا هغه ماتیږي ماتیږي هغه ګورې نه چې د پاکستان پوز پوجي ریټایر شي جرنیل ریټایر شي په خارج کې ژوند کوي ټول په خارج کې ځنته ژوند جوړ کړی وي ځکه چې هغه باور نه لري چې پاکستان کې آینده لري ځکه چې هغه چې څه کړي دي هغه ته معلوم دي دا یو ماتیدونکی ریاست دی دا په درواغو جوړ ریاست دی دا هیڅکله هم نشي پاتې کیدلی دا خو به ماتیږي او البته دا اوس د روانې چارې چې دي پارلمان دي وټونه دي دا هم یو ښې هڅې دي یو څوک خپل کام ته پکې لږ تر لږه که یو پښتون سیاستمدار یو مکتب جوړ کړ دا هم یو لاسته راوړنه ده ښه خبره ده پښتون ژغورنې غورځنګ په ډېر لږ وخت کې ډېر زیات پښتنو ملاتړ ترلاسه کړو ځکه ترلاسه کړو چې پښتون باندې چې کوم ظلم و ستم دواړه خو روان دی په تاریخ کې داسې بدحال سره نه و
وجل کیږي بے عزتی کیږي د کورونو نه ایستل کیږي پاکستان باندې هغه رقم ظلم ستم روان کړی دی او په افغانستان کې داسې حکومتونه دي چې د پښتون د حق غږ نشي کولی دلته دی په خپل سیاسي تجارتونو باندې دلته بند دي نو کابل کمزورې دی او هلته جنگ دی او ظلم ستم دی دغسې دا اوس چې کوم وضعیت پیدا شوی دی پښتون ژغورنه غورځنګ باندې بې اغېزه څنګه وي دا غورځنګ به د پښتون نېشنلیزم دپاره یو بل محور مرکز نه شي پی ټی ایم تاسو خبر وکړ چې پښتون ژغورنه غورځنګ چې په داسې وخت کې ډېر مشهور هم شو ډېر وګړي او یا ډېر ملاتړ یې لري علت یې دا دی چې هغه ګوندونه پښتون نېشنلیست ګوندونه که د ګلستانو که د اولي باغو هغو د ډېرې محافظهکارۍ د لاسه هغه خبرې نه شو کولی یا بې کوم سیاسي مفادات په کې لرله مشران دي زه ورته احترا لرم موږ نه ښه پوهېږي کوم احتیاط چې هغوی کوله پښتون ژغورنې غورځنګ د هغه احتیاط څخه آزاد و او هغو د خلکو د زړونو د ولس د زړونو خبرې وکړلې ولس چې د څه نه ځورېده هغه خبرې وکړلې ځکه یې ملاتړ پیدا کړل او پاتې شول په دې انتخاباتو کې چې د ملتپالو ګوندونو سره که هغه په پښتون کې دی که په بلوچ کې دی که په سندیانو کې دی که په هر چا کې دی که په پنجابیانو کې دی هغو سره چې کوم زیاتی وشو دا به پی ټی ایم ته ډېره تخویه ورکړي زما په انداز کوم ناراضه پښتون نېشنلیستان چې دا به چې پخوا یې د پی ټی ایم ملاتړ نه کوه اوس پرې کوي او خپلو کارکوونکو ته یا خپلو پارټۍ غړو ته د خپل ګوند غړو ته به هم اجازه ورکړي چې د دوی غونډو ته ورځي او د پنجاب د نواز شریف کوم ګوند چې دی هغوی به هم مستقیما ملاتړ تر شروع کړي که په میډیا وي که په سوشل میډیا وي او که داسې د دوی ته په پنجاب کې کومه غونډه کوي پښتنو ته لاور ته ورځي بل ځای ته ورځي دوی به هلته ورته د انتظام چارې سنبالوي هو سندیانو مخکې مخالفت نه دی کړی خو دې ته به نور هم کش ورکړي او پیپل پارټي به هم په سرګند د دوی ننګونه وکړي او بل که داسې کوم تحریک په بل کام کې راپورته شو هم دا ټول به تر ننګه همداسې کوي کاشکې کابل داسې کابل وای چې په دغه وضعیت کې د پښتنو سره د کرخې اخوا پښتنو سره لاس ورکولی شللی خو د بده مرغه اوس وخت زموږ کم دی کابل جفا کوي پښتنو سره او دغه وضعیت چې روان دی اوسنی کوم دریځ چې دی هغه جفا ده خو د خلکو د خوانه نه ده د ولسونو د خوانه دلته پښتانه چې دی د هغې د خوانه نه ده یو ورځ برې شي انشاءالله چې دواړه به یو شي تاسو نه ډېره زیاته تاسو نه هم مننه کورم ودان سلام لیدونکو نه هم مننه خیر مننه خدای په امان ګران لیدونکو تاسو نه مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو ملشه